د لغمان ولایت د کرغیو ولسوالۍ د اوریاخیلو د قوم سلګونه قومي مشرانو دینی عالمانو او ځوانانو له لوري د دې ولایت د والي له ټولو هڅو څخه د قدردانۍ ستره ولسي غونډه ترسره شوه. نن د سه شنبې په ورځ د جدي په سرشتمه نیټه له غرمې وروسته د کرغیو ولسوالۍ د اوریاخیلو د ستر قوم سلګونه قومي مشرانو دینی عالمانو ځوانانو او نورو بېلابېلو وګړو له لوري د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ او د ده د ټول کاري ټیم د هغو هڅو ستاینه او مننه وشو چې د دې ولایت د امنیت، سولې، انکشاف، ښې حکومتوالۍ، فساد سره د مبارزې، غصب مخنیوي، د افغانیو بشپړ ترویج او نورو بېلابېلو برخو کې یې ترسره کړي دي. په دې غونډه کې د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ سربیره مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار، د ولایتي شورا رئیس او غړیو، د بېلابېلو ادارو مسؤلینو، سلګونه قومي مشرانو، دینی عالمانو، ځوانانو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. لومړی د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي په خپلو خبرو کې د اوریاخیلو د قوم له مشرانو څخه مننه وکړه چې واقعا د خاورې او د لغمان د ولسونو رښتینی خدمتګار ستاینه یې وکړه. هغه وایي د اوریاخیلو قوم تل له نظام او ولایتي ادارې سره په هر وخت کې همکاري کړې او لازمه ده چې دوی ته د رغونې، صحت، پوهنې او نورو برخو کې لازمه پاملرنه ترسره شي. په ورته مهال قومي مشر محمد صلاح اوریاخیل د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ له ټولو هغو هڅو او خواریو څخه چې د دې ولایت د ولسونو لپاره یې ترسره کړي ستاینه او ملاتړ څرګند کړ. هغه د لغمان والي ته یو ځل بیا ډاډ ورکړ چې د دې ولایت ټول ولسونه، خصوصا د اوریاخیلو قوم، د هغو مسؤلینو ستاینه او ملاتړ کوي چې ولس ته رښتینی خدمت کوي، چې ښاغلی ننګ یې غوره بېلګه ده. قوم د اوریاخیل دلته راغلي و د والي صاحب نه د ستاینلیک په خاطر چې د کوم نیک کارونه وکړل او اقدام یې وکړ. په منطقه کې موږ ته بالفرض موجوده حالت کې سړک مشکل رفه سو، جوړ سو، خو د سړک د لاخه کېدو دپاره چې برې کم ده لږ بردار سي، په دې خاطر موږ غوښتنې دي په دغو غوښتنو کې دام ده او د سړک اکمالي هغه څه موږ ته چې فرصت ونیسي د مکتب په ارتباط چې موږ مکتب ته هم حکومت کې توجه چې حکومت ترې غافل نه وي، شاګردان او استادانو دپاره ترقي په کار ده چې باید دا لیسه سي موږ ته، موږ خلک من روړو پورې راتګ ورته مشکلات وي. کلینیک هم هغه اول وخت کې چې جوړ شوی دی هماغه وخت سره چې دوی ته کومه توایي و ضرورت ورکول کېږي موجوده تعداد د ډیر زیات کفایت نه کوي، باید دې ته په سهم او سهمه کې زیادت ورکړ سي او وسعت ورکړ کلینیک ته هم. دغه شان ته د میخان کس پیسې کې مونږه میخان کس درېمه قریه ده د زیړانې او هغه له دې دواړو قریو نه ډیره لري ده، تاسو واورېدل چې 11 کیلومتره فاصله لري او دغه فاصله خلک د صحت عامه په ارتباط باندې مشکلات لري او هلته صحت عامه هغه نشته، غواړو چې یو کلینیک هغوی ته منظور شي له هغه ځای خلکو مشکلات رفع سي. لکه څنګه چې په مکتب سره دې خوا د ګردي کس خلکو مشکل هم رفع ده، ګردي کس خلک هم ورځي اخوا کناسری دا مور پورې وځي، نو هلته د کلینیک ضرورت ده ډېر. مکتب صحیح ده خو کلینیک ضرورت زیاته. دا هم غوښتنې دي د قوم په سطحه عام طور د منګ په ساحه باندې کار نه ده شوی. یو خدا و چې ابتدا کې خلک نه و راغلي، بیا چې خلک راغلل نو هم په کم تعداد کې راغلي. په نورو ساحو کې کارونه سوي، پروژو کار کړی خو په لازړانیو کې نه ده شوی. یو بند جوړ نه ده، ویالې خرابې دي او ملک مغسې چې ځنګل ده، ځنګل ته په غوی کې غدود غوندې یو ځمکه چا اباده کړې او نوره پاتې ده مسي. دغه ټول باعث د دې و چې موږ قوم په اتفاق سره راغلو، والي صاحب سره د نږدې نه لیدل هم وسو او د دې کارکردګۍ نه خوښ و او د آینده امید هم ځکه وکړو دینه چې دی په خپلو کارونو کې مخلص او فداکار ده، کارکن ده، کار کوي. نو په دغه پروګرام کې که دغه غوښتنو ته هم ځای ورکړي په آینده کې به دا مشکلات د قوم رفع سي. نوموړي دغه راز د زیړانیو د سړک د پخولو، پوهنې، روغتیا، کرنې او نورو برخو کې د لغمان والي او نورو مسؤلینو څخه یو شمېر غوښتنې او وړاندیزونه هم وکړل. بل لور ته دینی عالم مولوي محمد یوسف یادونه وکړه چې نن یې د قوم او سیمې سلګونه وګړي په دې موخه د لغمان د والي ستاینه او
ملاتړ کوي چې په رښتینی معنی ولسونو ته د متوازن انکشاف او نورو برخو کې خدمت کړی دی. هغه وایي ولسونه د هغه مسؤول ستاینه او ملاتړ کوي چې په رښتینی توګه کار وکړي او دوی په دغه ډله کې د لغمان والي د ټولو هڅو ستاینه کوي. مولوي محمد یوسف دغه راز راستانه شویو کډوالو ته د ځانګړي پاملرنې، کرنې او د اوبو د مهارولو په برخه کې خپل یو شمېر وړاندیزونه هم شریک کړل. د ځوانانو په استازولۍ امام الدین اوریاخیل د لغمان له والي څخه مننه وکړه چې متوازن انکشاف ته ژمن دی او په پوره میړانې سره یې د ولسونو خدمت کوي. هغه وایي که څه هم د زیړانیو سیمې ته زیات کار شوی، خو ولې له دې هم زیات کار او خدمت ته د دغې سیمې خلک اړتیا لري. امام الدین اوریاخیل دغه راز د زیړانیو د سړک د پخېدو او په امتداد د میاخان کس د سړک د رغونې او کابل په سین د یو پله د جوړېدو غوښتنه هم وکړه. له بله پلوه د ځوانانو د پارلمان غړي او د مرکز د ځوانانو ټولنې مرستیال امین الله ناصری او ځوان مدني فعال ذبیح الله نیازی هم په خپل وار خبرې وکړې او په بېلابېلو برخو کې د لغمان د والي له ټولو هڅو څخه ستاینه وکړه. ښاغلي نیازی زیاته کړه د اوریاخیلو له قوم مننه چې نن یې د هیواد او خاورې یو رښتینی بچي ننګ باندې یې ننګ وکړ او د هغه ستاینه کوي. په همدې حال کې ښاغلي ناصری بیا په خپلو خبرو کې خوښي وښوده چې اوس ولسونه د هغو وګړو او مسؤلینو ستاینه کوي چې په رښتینې معنا سره خدمت کوي. هغه دغه راز د ټول لغمان او د کرغی ولسوالۍ د زیړانیو د سیمې یو شمېر ستونزې هم د حل په موخه شریکې کړې. د ویناوالو له خبرو وروسته د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ د کرغی ولسوالۍ د اوریاخیلو د قوم له مشرانو او راغلو وګړو څخه مننه وکړه چې دوی ته یې د لا ښه او غوره خدمت په موخه نور انرژي هم ورکړه. هغه وویل په راتګ سره یې په تیرو دوو کلونو کې په ګڼو برخو کې ستر پرمختګونه شوي او دی هڅه کوي چې د انکشاف دا لړۍ همداسې روانه او ګړندۍ وساتي. نیکی د دیغه یو امتنان ادا کوي دا الله تعالی پتی حل جزاء الاحسان الا الاحسان نیکی په نیکی ستاسو کار غدری معنا وی لري. اوله معنا یې ډیره درنه معنا ده چې تاسو حقیقت کې ولایتي اداره په یو درنه مسؤلیت کې اچوي چې هغه بیا سیده خپل ماموریت وکړي پاک ماموریت وکړي. یعنې تاسې باور وکړئ دغه ستاسې راتګ دا موږ باندې ډېر دروند ده، موږ یې ډېر تر فشار لاندې راوستلو. دغسې مجالس ادارې کې اصلاح راوړي، سمون راوړي او هغه زړسوي چې د مسؤلینو د رعایت تر منځ لازمي ده هغه لا پسې غښتلی کوي. دا کار په حقیقت کې د مدرنه مدیریت او حکومتوالۍ یو ډېر دروند اساس ده. تاسو ته دې دا مبارک وي د اوریاخیلو معزز او لوی قوم چې دغه هسته او قدم تاسې کېږو. قوم د دې کار یو معاشر یا علامه د دې کار چې تاسې وکړو ډېر دروند ده، دوه درې څلور ګټې دی. اول خو تاسې خپل وحدت
قومي تمثيل کو هغه د خیر ښېګڼې کارونه چې سوي دي د هغوی حساب او دغه ټوله مسله په مجموع کې د تاسې په طرف باندې د مرکزي ادارې د ولایتي ادارې التفات او توجه زیاتولو لپاره ډېر لوی احساس کوي. انشاءالله زه ستاسې د دې درانه کار په وړاندې به انشاءالله زه بیا خپل کوم برنامې چې دي هغه به اعلان کړم. انشاءالله خاغلی ننګ وایي ل راتک سره یې کلنۍ انکشافي بودیجه له دیارلس میلیونو ډالرو څخه څلېرویشت میلیونه ډالرو ته لوړه کړې او د پروژو شمیر هم لسګونو ته رسولی دی. نوموړی وایي روان مالي کال لپاره یې دو پنځوس میلیونو ډالرو په ارزښت لسګونه پروژې مرکز ته وړاندې کړې چې په پلي کېدو سره به یې د لغمان بڼه لا نوره هم بدله شي. هغه دغه راز په بېلابېلو برخو کې د ځانګړو شویو پروژو لیست او بېله شوې بودیجې په اړه هم د غونډې له ګډونوالو سره معلومات شریک کړل. د لغمان والی وویل چې د سترو چارو په ترسره کېدو کې د شاهي کانال د چارو پیل، د سلطان غازی بابا د پنځه زره کورنیو ته د څښاک د پاکو اوبو رسول، د افغانیو بشپړ ترویج او د بهرنۍ اثارو مخنیوی هغه څه دي چې د ولسونو په همکارۍ یې دغه لړۍ بریالۍ کړه. ښاغلی ننګ همدارنګه یادونه وکړه چې د امنیت په برخه کې په تیرو دوو کلونو کې لویې لاسته راوړنې لرلې دي. نوموړي ډاډ ورکړ چې په ټولو ترسره کېدونکو عملیاتو کې د ولسي مرګ ژوبلې د مخنیوي هڅې کړي او کوي، خو ولې ډیر کله دښمن له ولسونو څخه د سپر په ډول استفاده کوي. هغه دغه راز د نوي مالي کال په درشل کې د یو شمېر سترو پروژو د چارو پیل په اړه هم معلومات شریک کړل چې په پلي کېدو سره به د لغمان ولایت انکشافي بڼه خورا مثبت لوري ته ولاړه شي. د لغمان والي د قرغې ولسوالۍ د زیړانیو د اوراخېلو د قوم راغلو ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د دوی سیمې ته به لا نوره هم د انکشاف لړۍ وغځوي او د ولسونو ټولې غوښتنې او وړاندیزونه به حل کړي. د اوریاخېلو د ستر قوم له لوري د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ، مرستیال والي الحاج شهزاده مظلوم یار او د بېلابېلو ادارو مسؤلینو د اعزاز په پټکیو او چمتو شویو ډالیو ونازول شول.